یوه ورځ به مې مړ له دې کوڅې وړي پیغورونه به جانان د زمانې وړي دا بیا وې یار لاره ما د ملکنډ ورته نیولي څوک به څنګه د جانان ډولۍ په دې وړي زه به دومره یم په مړینې خراب شوی تورو خاورو ته به ما د نیمې شپې وړي ډېر ښه دی یار واه واه منم جړا سره زړګی سپکېږي خو هر ځای نه جاړو سړی سپکېږي او مطلب پرست یاران د زړه وباسم ځانونه وښایي چې ځای سپکېږي سلامونه احترامات ملګرو یو ځل بیا موجود یم په ملاګورو مراد ډنډ کې او راسره انعام الله درمند صاحب ولاړ دی څوک چې ډېر په کم عمر کې ډېر ښه شعر لیکي او څنګه چې تخلص دردمند دی نو هغسې دردمند هم دی ځکه چې د مخ نه یې دغسې اندازه لګي چې دا ډېرو دردونو هم وهلی دی ډېرو غمونو هم وهلی دی شعر ډېر زیات ښه شعر لیکي په ده کې چې کومه کوالټي موجود ده هغه نورو ملګرو سره هم شریکه کړو خو په دغه شرط باندې چې دا ویډیو به پوره هم ګورئ او یو خوا سره بل هم کوم چې ملګرو سره به شریکوئ هم درمند صاحب تاسو ته موږ ستړي مه شي وایو او په خیرالۍ درته وایو سید صاحب اول خو تاسو ډېره شکریه چې تاسو راغلئ او دا ملګری په خیرالۍ درته وایو هر کله راشئ ډېره زیاته مننه درمند صاحب ما د پېژندګلي هم وکړه شعرونو ته غوږ یو څنګه چې نور ملګري شعرونو په انتظار دي هغې ته موږ هم انتظار کوو شعرونه راته ووایه شعرونه به درته وایم جنګ چې په ما ګټې او نورو له خطاب ورکوي دا کوم انصاف دی اخرت کې به ځواب ورکوي جنګ چې په ما ګټې او نورو له خطاب ورکوي دا کوم انصاف دی اخرت کې به جواب ورکوي زما د سر سودا کوي خو تجربه نه لري سړي ته نه ګورې زما په سر حساب ورکوي زما د سر سودا کوي خو تجربه نه لري سړي ته نه ګورې زما په سر سودا حساب ورکوي ته چې دی خپل عقیدې له دلیلونه ګورې صاحب وایه حواله د کوم کتاب ورکوي ته چې دی خپل عقیدې له دلیلونه ګورې صاحب وایه حواله د کوم کتاب ورکوي منم چې خاني خو خاني په خلکو مه خرڅوه ولې زما ساده یارانو له عذاب ورکوي منم چې خاني خو خاني په خلکو مه خرڅوه ولې زما ساده یارانو له عذاب ورکوي اقبال دوی خو ګلاب نه بویوي چک تې وهي په دغه کلي کې به چا چاله ګلاب ورکوي د کلي خلک راته ټول په تماشه ولاړ دي سور لازمي نه دی خو پاسه یو ګلاب راکړه قربان نور شعرونه راته ووایه مننه د زندګۍ په عذابونو سترګې مه پټوه په خپلو کړو ګناهونو سترګې مه پټوه ساقي چې څکلي دي د خدای ته ښه ډاډه ودرېږه په ګیلاسونو په جامونو سترګې مه پټوه د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه دا خو بیا وې یار د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه د مظلومانو په عزت باندې پرده واچوه د ظالمانو په ظلمونو سترګې مه پټوه د مظلومانو په عزت باندې پرده واچوه د ظالمانو په ظلمونو سترګې مه پټوه اوس ملامت صداقت ته خلاصېدن دې نشته لکه ماشوم دې په کارونو سترګې مه پټوه او لږ مې پوه که نه پوهېږم چې دا ولې چې دې وینم ټول رپېږم چې دا ولې په کوم ځای مې چې دیدن در سره وشي بیا هغه ځای ته ژړېږم چې دا ولې په کوم ځای مې چې دیدن در سره وشي بیا هغه ځای ته ژړېږم چې دا ولې بې ګناه چې څوک رټل شي خفه کېږي او ته رټې مې خوشحالېږم چې دا ولې او یو هوښیار طبیب لازم چې لږ مې پوه کړي نه رغېږم نه مړ کېږم چې دا ولې او ما ته هر وخت را یادې هېر مې نه شوې تا ته زه نه در یادېږم چې دا ولې ما ته هر وخت را یادې هېر مې نه شوې تا ته زه نه در یادېږم چې دا ولې او دا منم چې اوتر وم خو داسې نه وم اوس د خپل ځان نه یارېږم چې دا ولې موسم خمار جانان دی او ته ځې تیاره د خوشي لاره د باران دی او ته ځې او په لار درنه څوک ونه کړي زما د حال تپوس په لاس کې در سره زما ګریوان دی او ته ځې او دا څنګه خفه کېږې ته په ټول انسانیت زړګی دی یو سړي در پسې وران دی او ته ځې نو دغه شعرونه ځکه ریا شو چې باران هم شروع شو او ورځې هم زموږ د سر د پاسه تاویږي نو څه شعرونه که درته یاد وي راته ووایه
یوه ورځ به مې مړ له دې کوڅې وړي پیغورونه به جانان د زمانې وړي د بادار په کاڼي زړه کې رحم نشته پښتانه بلا تر کومې جنازې وړي او که شهید شومه د مینې په جهاد کې مینان به مې بیا قبر له ډیوې وړي که شهید شومه د مینې په جهاد کې مینان به مې بیا قبر له ډیوې وړي او هغه کس په پټو سترګو جنتي دی تکلیفونه په اوږو چې د کعبې وړي لاره ما د ملکنډ ورته نیولي څوک به څنګه د جانان ډولۍ په دې وړي دا بیا وې لاره ما د ملکنډ ورته نیولي څوک به څنګه د جانان ډولۍ په دې وړي زه به دومره یم په مړینې خراب شوی تورو خاورو ته به ما د نیمې شپې وړي ډېر ښه دی یار زه به دومره یم په مړینې خراب شوی تورو خاورو ته به ما د نیمې شپې وړي زاهد باران شروع شو ملګرو او وجه دغه دی چې د ده په موبایل باندې هم د اوبو څاڅکي راځي او زما موبایل هم لوند شو نو ویډیو نوره در سره کوو هغه هم وګورئ خو له باران د راښکلو له وجې دغه ویډیو مونږ دلته بس کړه بله ویډیو کې در سره نور شعرونه هم وایو خو باران د 10 ورځې ورېږي نه مې غنم شته نه د یار دیدن نه ځمه ډېره زیاته مهرباني